لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، اللهم لك الحمد حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الشكر يا ربي شكرا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد يا ربي ولك الشكر. إلهي لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أيها المتابعون الأفاضل والمستمعون الأكارم، نسأل الله سبحانه وتعالى لكم دوام الصحة والسعادة، وأرحبكم إلى درس جديد من دروس اللغة العربية من كتاب العربية بين يديك. وصلنا أيها الإخوة إلى الجزء الثالث، الوحدة التاسعة، الدرس 59. اليوم إن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى سوف نتحدث عن موضوعي قاعدة من قواعد اللغة العربية، اسم الفاعل واسم المفعول. دمنار خغوري دنكم تخغي جبز دكونكم دلي رب العالمين أميد لرم تروغ وجول بستي إذا مندو زمنغ أستاذنا ندرس أخبرونا العربية بين يديك كتاب سخا دریم کتاب دی نهمه وحده ده نه پنځوستم نمبر درس دی. د درس عنوان دی یوه قاعده ده د نحوې. په دې عنوان باندې اسم الفاعل و اسم المفعول، بلکې اصل کې دا دوه درس دی چې اسم الفاعل ځانته یو درس دی و اسم المفعول دا ځانته یو درس دی. خو د کتاب والا مختصر ذکر کوي، نو په دې وجه باندې دواړه بحثونه په یو عنوان کې راکړي دي. تعالوا أيها الإخوة نبدأ باسم الفاعل واسم المفعول. ماذا نتحدث وماذا نشرح وماذا نقول عن اسم الفاعل وعن اسم المفعول؟ فقد نأخذ ونقول تعريف اسم الفاعل، واسم الفاعل من ماذا يشتق، وهكذا أيضا اسم المفعول، ما تعريف اسم المفعول ومن ماذا يشتق. فقد نأخذ هذا الدرس إن شاء الله. عزت مندو ننز منغ أستاذ ودغ بحث جدي اسم الفاعل واسم المفعول، وقد بحث دي زياد بحث دي بل كدو درس دي خود كتاب والا دوانا پا يو عنوان كي منغ تراكري دي دي ويو رزي دا پارا، نمونغ بي إن شاء الله ابتدائي شكل باندي أسانة طريقة باندي مختصر بي واخلو. دا خبرو پا كي كو جي اسم الفاعل ستا ولكي دا با پا كيو پي جانو، او بيا با دا او گورو جي دا اسم الفاعل دا كم كلماتو نجور لي دا سشي نجور لي او بیا څه فایده کوي څه عمل کوي، دا به انشاءالله بیا موږ او تاسو په نورو درسونو کې وایو. راځو عزتمندو اسم الفاعل. اسم خو موږ او تاسو پیژنو د دې مقابل کې فعل دی، حرف دی. اسم هغې ته ویل کیږي چې کله یو انسان تلفظ وکړي او دا اسم کلمه ادا کړي، اورېدونکی په دې په معنا باندې پوه شي، جزئي معنا باندې. قلم اسم دی، اوریدونکی پوه شو چې قلم یو آله ده، خلک پرې لیکل کوي، د زمانې سره تعلق نه ساتي، دې ته اسم ویل کیږي. د دې مقابل کې فعل دی چې هغه هم کله متکلم په هغې باندې تلفظ وکړي، هم جزئي معنا ورکوي، اوریدونکی په هغې باندې پوهیږي چې دغه کلمه دې ته ویل کیږي ضربه. اوریدونکی پوه شو چې ضربه وهل معنا دي، خو دا فعل به د زمانې سره تعلق ساتي. والضرب دا د زمانې سره تعلق ساتي، ماضي زمانه کې. نو بیا چې کله موږ مضارع ته اړو بلې زمانې ته اړو، نو دا کلمه کې فرق راځي، نو چې فرق پیدا کېدو هغه بیا فعل دی. اسم الفاعل، فاعل څه ته ویل کیږي؟ فاعل اصل کې کارکوونکي ته وایي. موږ وایو کارکوونکي، ګوره دا کتب دا لیکل دي، خو چې کتب زیدون دا لیکل چې څوک کوي، نو هغې ته څه ویل کیږي؟ فاعل ویل کیږي. نو دلته اوس موږ او تاسو ته وایي چې اسم الفاعل اوس څه ته وایي. اخو ما ځان له ځان له تعریف ولو کوم. اسم الفاعل عزتمندو دا د مشتقاتو نه دي. مشتقات څه ته ویل کیږي؟ بعضې کلمات موږ او تاسو سره هغه مشتقات دي، مشتقات معنا د هغې نه نور کلمات جوړېدلی شي. لکه مثال کې موږ او تاسو د وضاحت دپاره به ووایو
لکه لرگه د لرګي نه ډېر شیان جوړېږي، میز ترې جوړېږي، چوکۍ ترې جوړېږي، کڼکۍ ترې جوړېږي، دروازه ترې جوړېږي. نو بعضې کلمات موږ سره په عربۍ کې داسې دي چې هغې ته مشتقات ویل کېږي، نور کلمات ترې جوړېږي. ضربه اوس یو کلمه ده، مضارع ترې جوړېږي، یو حرف پکې اضافه کېږي یا پکې حرکت بدلېږي را بدلېږي، نو د یو کلمې نه بیا بله کلمه ترې جوړه شي. ضربه اوس فعل ماضي دی، یضرب یو حرف پکې اضافه که او لږ حرکت پکې بدل که نو بله کلمه ترې جوړه شوه، نو دې ته څه ویل کېږي؟ مشتقات ویل کېږي. ضارب دا ترې اوس بله کلمه جوړه شوه، مضروب دا ترې بله کلمه جوړه شولې ده. دا ټول د چا نه جوړ شول؟ د ضرب نه. نو بعضې کلمات موږ سره داسې دي چې د هغه نه نور کلمات جوړېږي، نو هغې ته څه ویل کېږي؟ مشتقات. نو اسم الفاعل هم دقرنګې د بلې کلمې نه جوړېږي. د دې مقابل کې بیا نور کلمات موږ سره داسې دي جامد دي، هغه بس صرف چې عربانو څنګه تلفظ بې د اول نه کړی دی امقې ته استعمالېږي، بله کلمه د هغې نه موږ نشو جوړولی. لکه مثال قلمون، دغه یوه اله ده، دې نه اوس د قلمون کلمه موږ نشو ورانولی چې په دې کې تغییر وکړو او یو بله کلمه ترې جوړه کړو. بیتون، دې کې تغییر اوس موږ نشو کولی. مدرستون، دې کې اوس موږ او تاسو تغییر نشو کولی. بس دغه عربان هم د دغې شیانو دپاره دغه نومونه وضع کړي دي، دغسې به استعمالېږي. نو اوس دا فعل ته اوس راشه چې کوم مشتقات دي، نو ګوره ضربه یو معنا ورکوي، یضربو معنا کې بدلېږي. څنګه چې د دغې کلمې نه بله کلمه جوړه شوه نو معنا کې هم فرق پیدا شو. ضارب دا قرنګې معنا کې هم فرق پیدا شو، کلمه هم بدله شولې ده، اعراب هم بدلېږي، حالات هم بدلېږي، زمانه هم بدلېږي. مضروب د قرنګې دې کې بیا تغییر پیدا شو، دې سره بیا څه دی؟ تغییر پیدا کېږي. نو اسم الفاعل تعریف یې څنګه کړل علما؟ مختلف تعریفونه کړي دي. یو تعریف دا دی و اسم دا به اسم وي، څه به وي؟ اسم به وي، فعل به نه راځي، حرف به نه راځي. کلمات درې قسمه دي، اسم دی، فعل دی، حرف دی. نو اسم الفاعل دا به اسم وي، مطلب زمانې سره بیا تعلق نه ساتي. اسم الفاعل اسم مشتق دا د بلې کلمې نه جوړ شوی دی. دا اسم الفاعل د اصل کې د عربانو نه همدقسې وضع شوی نه دی، بلکې د بلې کلمې نه جوړ شوی دی. من الفعل د چې نه بیا جوړ شوی دی؟ د فعل نه. فعل څه ته ویل کېږي؟ موږ مخکې تعریف ولې وکړو چې جزئي معنا هم ورکوي، چې کله یو انسان هغې باندې تلفظ وکړي، ضربه زمانې سره تعلق ساتي. نو دقه ضربه نه یو اسم جوړېدلی شي، نو دغې ته بیا څه ویل کېږي؟ مشتق ویل کېږي. نو چې کوم اسم ترې ته جوړې، اسم فاعل ترې جوړې. لکه مثال ضارب، دا ضارب اوس اسم هم شو، مشتق هم دی، د څه شي نه جوړ شو؟ د فعل نه. کوم فعل دی؟ ضربه فعل نه. نو ګوره مخکې فعل و، اوس ترې څه جوړ شو؟ اسم ترې جوړ شو. معنا به بیا څه راځي د اسم فاعل؟ الذي فعل الفعل. اسان تعریف دا دی. اسم الفاعل څه ته ویل کېږي؟ هر هغه کس ته ویل کېږي فعل الفعل چې یو کار یې کړی. زید ضارب، زید وهونکی دی، یعنی هو یضرب، هغه وهل کوي. محمد مدرس، محمد څه دی؟ درس ورکوونکی دی. زید ذاهب، زید تلونکی دی. دته اسم فاعل ویل کېږي، یعنی هو یذهب، دا هغې نه دغه کار څه کېږي؟ صادره کېږي. زید څه دی؟ روان دی. ذاهب تلونکی دی. خو دا یذهب دا اوس فعل شو، د دې یو قسم حالات جوړېږي اعراب کې، او ذاهب دا اوس بدل شو، اسم فاعل ته جوړ شو، هغه تلونکی دی. محمد خارج وتونکی دی. زید داخل نوتونکی دی. دخل زید، زید نوتو، دا اوس جمله فعلیه شوه. دا زه اسمیه ته اړوم، زیدون داخلون، دا داخلون اسم فاعل شو. دا تعریف عزتمندو چې دا به اسم وي، دا به مشتق وي، د فعل نه به جوړ شوی وي. اوس راځو عزتمندو، یو څه رقم دا جوړېږي، دا اسم الفاعل د فعل نه څنګه جوړېږي؟ تا ماته تعریف کې وویله چې د فعل نه اسم جوړېږي، په کومه طریقه به جوړېږي؟ نو موږ سره دوه قسمه کلمات دي. یو ته ویل کېږي ثلاثي، عربی کې اصلي کلمات چې دي دا رنګې یو ثلاثي دي، یو غیر ثلاثي. ثلاثي څه مقصد؟ هر هغه کلمات چې په درې حروفو نه جوړ شوي دي. لکه مثال سمع، څو حروف دي؟ درې، سین میم عین. کتب، څو حروف دي؟ درې، کاف تا با. فعل لیکنه معنا هم ورکوي، زمانې سره هم تعلق ساتي. فتح،
دري حروب دي جلس دري حروب دي نصر دري حروب دي شرب دري حروب دي يو داسق الكلمات دي من سرا چه اغا دري حرفيز دي من غوتاتو تبغتو كي دري حرفيز وايو عربي كيو تفعل سلاسي ويلكيجي اغا فعل چه دري حروف ونجول دي نكو داسي كلماتو دا اغينا چه من غوتاتو اسم فاعل جولهو پا كما طريقة بجوليجي اسان طريقة دا هم دقا فعل رواخلا كتب سمع فتح جلس نصر قرأ ذهب دخل دري حروف دي كنا دي دا دوام حرف سكا اولنا دوام حرف كي أليف زافكا دوام حرف كي أليف زافكا نوشي أليف دي زافكو نتقى اسم فاعلش مثال سمع اول حرف صدي سين دي دوام حرف صدي ميم دي دوام حرف صدي عين دي نو دویم حرف زافکا سش زافکم الیف خا اول حرف خو سین دی د سین نو رسته بیا سش زافکا الیف زافکا نو سبشی سامعون سمع سامعون نو دا سامعون اوس اسم فاعل واقعش دا اوس اسم فاعلش د سش نه می جوړ کو د سمع کلمه د فعل ماضی نه خو درې حروف چوی هغه فعل ماضی چې هغه درې حرف زوی دا أغينا مسجولكو سامعون نسمع فعل شو دا فعل يو قسم حركات وي يو قسم حالات وي أغم ابني وي أو چه كلا وس اسم توارو نو اسم خو بي معرف شو نو ديك بتغير رازي حالات بدليگي سامع فعل شو دوام حرف زافكا سشبك زافكم أليف زافكا چاليب دي زافكو سب جورشي اسم فاعل بتي جورشي نسامعون كتبا ديك وز دوام حرف زافكا و أليف سب جول شي كاتب نس جول شو اسم فاعل تي جول شو كتب فعل شو كاتب اسم شو كم اسم شو اسم فاعل شو دس شي نا جول شو د كتب انا جول شو فتح دوم حرف زافكا فانا ورستا دوم حرف الف كا نفاتح جلس جيم نورستا الف زافكا جالس نصر نون اول حرف د دوم حرف كي الف زافكا ناصر شرب شين اول حرف ده دوم حرف الف زافكا شارب نور كلمات بخبل حال باندې پریدا نو هر پری باندې وس الحمد لله منګه پوی شلو که یو کلمه د درې حروفونه جوړوا اصلي حروف دریو او فعل دا غینه اسم فاعل په کومه طریقه جوړیږي بس دوم حرف کې الف ولا زافكا اسم فاعل ته جوړ شو سمع سامع كتب كاتب فتح فاتح جلس جالس نصر ناصر شرب شارب نو دا هر یو کلمات خپل وزن ملری وزن منګه تاسو یو سیس تللو ته ویل کیږي تللو ته ویل کیږي میزان خو دا قرنګه په عربی کې په کلمات هم وزن لري فعل په کوم وزن باندې دی د دې مقابل کې علما دا کلمه یې خدا فعل نصر فعل سمع فعل سين ميم عين مقابل كسر فا عين لا ده خو مازي شو نو به اسم فاعل تجوريجي ام ده قرنج حقيقم الف زفك بدويم حرف فعل فاعل نسبو يا شلو بدي ما نبو يا شلو نو اسم فاعل من غوتاسو بكم وزن جولا ودي شو فاعل فوزن باندي هر تعريب جتا اخلي هر تعبير جتا اخلي اسم فاعل سنگا جوريجي اسانة طريقة پختو كي بدا سوايو فعل ماضي دري حروف نجورو دوام حرف كي الف زافك اسم فاعل تجورش دوام طريقة دا سيدا بلکه مغا طريقة دا خو تعبير بدلوم ولا هر حقا كلمة چه دري حروف نجورو تغواري دا اغنى اسم فاعل جور كي نو پا کم وزن جور كا اقا كلمة دسي برابر كا دا فاعلون پا وزن بانده فاعلون فا الف عين لام دي پا وزن برابر كا اقا با اسم فاعل شيم نسامع فاعل كاتب فاعل فاتح فاعل جالس فاتح فاعل ناصر فاعل قائل فاعل شارب فاعل آكل فاعل نياد فاعل في وزن جولك أو ياد دوام حرف فكذابك يوشي مقصد روزي ندينا من سو خبر إزدك للي دو خبري يوم دا خبر ازدك للا چه اسم فاعل دا سش نجوريگي دا فعل سلاسي نجوريگي پا كما طريقة جوريگي دوهم حرف پاك زافكا یا پا وزن دا فاعل زافكا نو يوزيه كي وست منغو تاسو لأيو بلا خبرم دا ازدك للا چه يوزيه كي وست منغو تاسو لأيو كلمة راشي
څوک راته و چې په دې کې اسم فاعل پیدا کا نو موږ به ګورو چې هغه په فاعلون وزن باندې او موږ به ووایو چې دا اسم فاعل دی نو بیا به موږ او تاسو ته دا پته ولګي چې دا د درې حروفو نه جوړ شوی دی دا اسم فاعل نو اقا الف به ته لرې کړو نو بیا موږ ته اصل معلومیږي چې دا د کم کلمې نه جوړ شوی دی زه اوس مثال کاتب دا څه شی دی اسم فاعل دی د څه شي نه جوړ شوی دی د فعل نه کم فعل نه جوړ شوی دی الف ته لرې که خپل فعل معلومیږي څه پاتې شول کاتب دا مثالونه مختصر به جملو کې چې موږ او تاسو استعمال وګورئ كتب الطالب الدرس كتب فعل شو الطالب فاعل واقش الدرس مفعول واقش كتب لكل هذه الطالب شاغر الدرس درس زو دقة جملة اسمية تعروما سنويما الطالب كاتب الدرس الطالب كاتب الدرس نقول إعراب كم فرق رالي دلتا او دارنګ حالات کوم فرق را للی نو كتب نس جوړ شو كاتب جوړ شو نو كاتب صد اسم فاعل دی د څه شي نه جوړ شو د كتب نه جوړ شو نو كاتب هر هغه شخص ته ویل کیږي دلالت د حدوثم کوي یعنی د یو معنا دلالت کوي دا لیکل څه کړی دی دقه كاتب کړی دی دا كاتب څوک دی الذي كتب الكتابه چاغلی کل کړی دی نو دا اسم دی که فعل دی اسم دی نو کوم اسم شو اسم فاعل شو همدق رنگ صنع النجار الباب النجار صانع صنع دري حرف از دکنه دویم حرف کی الف زافک صانع النجار صانع نو دا هغه کلمات چې دري حروف او اصلي حروف دري دي اغینه اسم فاعل جوړو نو الف به دویم حرف کی زافک او یا به په وزن د فاعل باندې راغړو خا ثلاثي کلمات خو مزده شول اسم فاعل ته جوړول سم مشکل نه لرم چ رباعی کلمات وی خماسی کلمات وی ثلاثی نه بغیر نور کلمات اصل به بسکه لکه مثال اکرم دا خو صدر حروف دی نو دی کی وس دویم حرف الف زافه کم نه د دې قاعده بدلیږي وس اغم اسانه ده کله چې منګه تاسو یو کلمه پیدا کړل په عربی کې اغه درې حرف از نه و صدر حرف از یا پنځه حروف نه کلمه جوړه و اصلي کلمه چې هغه فعل دی فعل ماضی وی درینا زافه صدور حروفونه یا پنزونه جوړوه اغه نه اسم فاعل جوړو به کومه طریقه وی و اغه طریقه داده څه چل به وکي اق فعل براوالی که صدور حرفی زو کو پنزو حرفونه جوړو اغه به مضارع ته واره حرف د مضارع به پکې زاپه کې چې زاپه د کړه چې مضارع کې سره رقم کلمه جوړه شو اغه کې به بیا لک فرق پیدا کې څه فرق اغه حرف د مضارع به ته حذف کې اغه به ته لری کې اغه چې د لری کو اغه په ځای ول میم ورکه خو میم لا ضمه ورکه میم مضموم راوړه میم پاشه په ضمه ورکه پیش ورکه نو چې پیش دی ورکو اغه نه چې کله اخرنه حرف دی اغه نه مخ کې حرف لا کسره ورکه مثال کړه ته واضح کړه خرازو مثال ترازو اکرمه فعل له کوم فعل له ماضی فعل له سو حروفونه جوړ له درې حروفونه حمزه کاف را میم ندينا سنگ اسم فاعل جولكم اول طريقه بدا كي دا اكرم مضارع توالوا نو اكرم يكرم اكرم يكرم دا مضارع شو خاوز دا مضارعنا با اسم فاعل جوري تلور حروفو كبا دا مضارعنا با اسم فاعل جوري سنگ تي جولكم يكرم يا حذف كا فعل مضارع تي حذف كا چه ارحر دا مضارع اغا تي حذف كا لدقي بزيبان دي ميم راورا خانو سبشی یا می ته حذف کړه نو میم می راوړو مک ریمون میم لا بس ورکو میم به ضمه ورکه میم مضمون براوړي هغه میم چې هغه پیش لري چې زور نه لري زیر نه لري مک ریمون اخرنه حرف سده میم دی مک ریمون د میم نه مخکې کوم حرف دی را ده د قد مخکې حرف ته کسره ورکه نو سب جوړ شي مک ریمون اکرما يكرم مكرم ده اكرم اسم فاعل شو مكرم نو ده دري حروف على واج سلور حرف فعل وي فينزو حروف فعل جول وي شباغو نا جول وي ده اغي اسم فاعل بسنگ رازي فعل مضارع تبع ارو فعل مضارع كي بحرف ده مضارع بتلري كول اغي بزيب ميم مضموم راو ميم براو اغي سي ميم چاغه پيش لري او ما قبل اخر حرف جدي اغلب كسره وركو نو مكرم ده اسم فاعل شو ده اكرمنا غره دي ثلاثي اسم فاعل بدل جول شو او ده دي طريقه بدل شو للا بالمثال كما توازي حكا استمع سحر دي همزه سين تا ميم عين
پنج حروف دی استمع. سطرق استمعنا اسم فاعل جوركم مضارع تواروا استمع يستمع دامي مضارع تجورك لا وستي حرب مضارع حذفك حرب مضارع يادا يستمع دامي تحذفك لا يا د یا په ځای باندې میم راوړه د حرف د مضارع په ځای باندې میم مضموم راوړه نو څه به جوړ شي مس مست ما قبل اخر کوم حرف دی اخرنی حرف عین دی او ما قبل اخر د هغې نه مخکې کوم حرف دی میم دی هغې له زیر ورکړه نو څه به جوړ شي مستمعون مستمعون دا اسم فاعل شو دارنګې نور مثالونه انقطع ينقطع منقطع منقطع أطاع سلور حروف نجول لي يطيع فعل مضارع شو ياتي حذف ك ميم راو مزموم سبب جول شي مطيع اغا تابداري كي مطيع تابدار شخص دي ده ارجع خبر مني زيد مطيع زيد تابدار دي ده ارجع خبر مني عند قرنجي درس سلور حروف نجول لي كنا درس لا يو حرف مشدد دي اغا دو حرف دي درس را يدرس فعل مضارع متجر کو یا تلر کہ غی په زبان میم راوړه سبب جوړ شي مدرس درس ورکون کې استجاب استجاب قبولته وکړه دعا قبول وکړه مضارع سره زي يستجيب دعا قبلون کې دي اسم فاعل ته څنګه جوړې یا حذف کا یا په زبان میم مضموم راوړه مستجيب قبلون کې دي مستجيب قبل ان كده نبيب معنى سرازي مكرم عزتمن دي عزتمن دبل عزت كي دنور خلقو عزت كي مستمع اوريدون كده مستمع اوريدون كده دبل خبر اوري مطيع دبل تابداري كون كده احترام كون كده محمد مطيع مستجيب دعاء قبل ان كذات دعاء قبل اونکه ذات مدرس درس ورکونکه دته اسم فاعل ولکیږي فالله مستجيب الله رب العالمين دعاء قبل اونکه ده نو مستجيب سواقع شو اسم فاعل واقع شو د سش نه جوړ شو د فعل نه جوړ شو زو زغارمه چې دا مستجيب د دې اصل معلوم کوم چې دا کوم شي نه جوړ شو دی میم ته حذف ک فعل مضارع ولا ورکا يستجيب سشو يستجيبو دينا جورش عمدا قرنجي أتقن تراشا سلور حروفنا أتقن أتقن يتقن اسم فاعل بسرازي متقن يا فزيب عن مين راولا متقن الصانع متقن كاركوونك يا دارنجي أنجر متقن مزبوط دي قوي دي تكرا دي لا مثالنا شو دو خبري مكلي عزت مندوم اسم فاعل دو قسم جوړیږي ولی ځکه کلمات موږ سره دوه قسم دي یو ثلاثی دي یو رباعی او خماسی او سداسی ثلاثی د هغې اسم فاعل څنګه جوړېدو په وزن د فاعل باندې جوړېدو یا دویم حرف اضافه که الف اسم فاعل ته جوړ شو که ثلاثی نه وي یو کلمه د هغې طریقه دا ده هغه به مضارع ته واړې مضارع ته دې واړو حرف د مضارع به ته لرې کړې د هغې په ځای به میم راوړې کم میم میم مضمون ضمه بورکی او اخره کې به بیا ما قبل اخر چ دی اخرنه حرف اغه نه چې مخکې کم حرف دی اغه له کسره ورکی دینه بس جوړ شي اسم فاعل نو مکرم داد رباعی اسم فاعل شو منقطع داد رباعی اسم فاعل شو مدرس داد رباعی اسم فاعل شو او سامع داد ثلاثی کلمه اسم فاعل شو کاتب داد ثلاثی اسم فاعل شو رازو عزتمند وس اسم مفعول ترازو اسم مفعول څه ته ویل کیږي دا هم د مشتقاتو نه دي څنګه چې اسم فاعل د بلې کلمې نه جوړ شو همدا قرنګ اسم مفعول هم د بلې کلمې نه جوړیږي اول تعریف اخلو اسان تعریف داسې دی اسم المفعول اسم مشتق على ما وقع عليه فعل الفاعل هغه اسم ته ویل کیږي چې د بلې کلمې نه جوړ شوی دی همدا قرنګ د یو فعل هغه په دی على ما وقع عليه فعل الفاعل ده فاعل كار چه ده كم فعل چه ده اغا پا دي واقع شوه ده فاعل يو کس ده کنه اغا يو كار کرده ده خدا كار چه پا چا واقع شوه ده اقی تسول کیگی اسم مفعول ول کیگی لکه مثال يو شخص ده را پاسه ده کار کون کرده اغا سا پیڑا یا چوکه را واقع سا بلکسی پی اوه ده وحل فعل شل ده وحل
په چا باندې واقع شول؟ مثال په زید باندې واقع شول. دا زید څه وشو؟ دا فعل په دې باندې راوغورځېدو که نه فعل په دې باندې واقع شو، نو دې ته څه ویل کېږي؟ اسم مفعول ویل کېږي. همدغرنګې یو شخص دی راغلی ډوډۍ ته کېناست، دا اوس خوړونکی دی. دا شخص څه دی؟ خوړونکی دی. څه شی خوري؟ دا خوراک چې دی، دا څه چې خوري، دې ته څه ویل کېږي؟ فعل دی. خو دا فعل دی ته اکله ویل کېږي. دا کوم شی خوري؟ دا فعل په چا واقع کېږي؟ آیا وریجې خوري، ډوډۍ خوري، چر خوري، غوښه خوري، چې هر څه خوري هغې ته څه ویل کېږي؟ هغې ته مفعول ویل کېږي. نو دې ته څه ویل کېږي؟ اسم مفعول ویل کېږي. دا آسان تعریف دی. اسم المفعول اسم مصوغ للدلالة على ما وقع عليه فعل الفاعل. يا دا اسم دي دا بل كلمين جول شوه دي دا يو فاعل دا يو كاركون كي يو عمل يو كار او يو فعل چه پا كم سبان واقعشي اغي تسويل كيگي اسم مفعول ويل كيگي. رازو عزتمون لو وزد دي طريقة سنگ دا بسنگ جولو. اسم فاعل طريقة خو مزدك لسلاسين سنگ جوليگي، رباعين خماسين سنگ جوليگي. راشه اسم مفعول هم اسانه طریقه ده. څنګه ده؟ ودان د قرنګي دوه قسمه حروف کلمات لري، ام ثلاثي ام غیر ثلاثي. ثلاثي نه یو قسم جوړیږي او دارنګي د غیر ثلاثي کلماتو نه بل قسم جوړیږي. لکه څنګه چې په اسم فاعل کې خاص ثلاثي نه څنګه جوړیږي، و ثلاثي نه داسې جوړیږي یو کلمه دی پیدا کړل چې هغه ثلاثي ده، ته غواړي داغه نه اسم مفعول جوړ کړي. نو هغه په دې وزن باندې جوړ کړه، مفعول په دې وزن جوړ کړه. كتب فعل په وزن شو کنه. زه غواړم د دنه وس اسم مفعول جوړوم، نو څنګه به جوړې؟ دقه كتب د مفعول په وزن برابر کړه. كتب مکتوب مکتوب. نو اوس راځو میم مقابل کې څه شو ده؟ میم. قاف مقابل کې ف، تا مقابل کې عین، مکتو مفعو، واو مقابل کې واو، لام مقابل کې لام. نو ګورې فعل كتب څو حروف اضافه شول په اسم مفعول کې؟ دوه حروف. مفعول مين به اضافه کې؟ واو به اضافه کې. كتب مکتوب اوله کې مين اضافه شو؟ همدارنګه ما قبل اخر واو اضافه شو. ولې اضافه دې کو؟ ځکه زه د مفعول په وزن برابروم. دا کلمه كتب د مفعول په وزن برابروم، نو چې هغې وزن باندې برابروم، نو زه مجبور یم چې اوله کې میم راوړم، ځکه مفعول کې اوله کې میم دی. مکتوب صحیح شوله. بیا دارنګې د تا نه وروسته واو ورکوم. ولې ورکې؟ ځکه هلته مفعول هغې کې واو راغللی، نو مکتوب اخره کې بیا څه ورکومه؟ با ورکومه لام شو، مفعول د فعل په وزن باندې شو. دارنګي منح بخشش کړی شوی دی، ورکړی شوی دی. ممنوح وقف موقوف ضرب مضروب ضرب فعل لکنه. زه غواړم چې اوس د اسم مفعول ته جوړ کړم، نو مفعول په وزن برابر که کنم. ضرب فعل په وزن شو، ذات مقابل کې فا شو صحیح شوله، عین مقابل کې را شوله، لام مقابل کې با شوله، د ضاد مقابل شته، د را مقابل شته، د با مقابل شته دی. نو اوس راځو مفعول اصلي کلمه په وزن کې فعل دی کنه، نو میم او واو پکې اضافه کړه. میم به کوم ځای کې اضافه کړه؟ مفعول کې اوله کې میم دی، نو دلته هم اوله کې میم اضافه کړه. مض مضروب همدغرنګه واو چې دی د اخر حرف نه مخکې اضافه شوی دی، نو دلته هم دغسې اضافه کړه. مضروب نو ضرب نه به څه جوړ شي؟ مضروب. سمع مسموع. شرب مشروب. طرد شرل. مطرود شرلی شوی دی. مشروب سکلی شوی دی. فتح مفتوح کلاو کړی شوی دی. ګوره فرق پکې پیدا شو. فتح فعل دی، خامخا یو کس به کلاوی. فاتح دا اسم فاعل شو، کلاوونکی. مفتوح چې دا کوم شی کلاو شوی دی، دا فعل چې په چا واقع شوی دی. اوس مثال دی، یو شخص راشي دروازه کلاو کړي، دا شخص څه دی؟ فاعل شو. څه کار یې وکړو؟ کلاو یې کړل، دا فتح شو. دا کلاوول یو عمل دی، فعل دی کنه. څه شی کلاو کړو؟ مثال دروازه یې کلاو کړله، دا فعل په چا واقع شو؟ په دروازه باندې. نو څنګه ویلی شو مونږ؟ الباب مفتوح، باب کلاو کړی شوی دی. چا کلاو کړی دی؟ یعنی په دې باندې دا فعل واقع شو. همدغرنګه
مثال كيقولي واخلي كتب المدرس الدرس كتب فعل شو المدرس فاعل أستاذ درس لكليدي زغوارما تدا كتبنا اسم مفعول جوركم نمنا قاعدة واغستلا كتب سلاسي دي كان دري حروف دي قاف تابا نمنا دي كويل اسم مفعول تي جورينو بكم وزن جوركا مفعول بو وزن جوركا غور فعلك سو حروف زافا شويدي مفعول تي جوريتي ميم او واو زافا شويدي فعل مفعول دو حرف زافا شويدي ميم او واو خاچ پاغي کې دوه حرف اضافه شوی دي نو راشه كتبه کې دوه حرف اضافه کې اسم مفعول به جوړ شي نو سبا جوړ شي كتب مكتوب نو به بسنګ ویل کېږي الدرس مكتوب درس لیکل شوی دي يعني استاد درس لیکل دي الدرس مكتوب الدرس مكتوب یو فعل لیکنه هغه کوم فعل لیک كتبه دي چا کړی دي استاد کړی دي دا فعل لیکل شوی دي درس په لیکل دي نو دا واقع شو په یوسیز باندې چاغه سده چاغه درس لیکل شوی دي نو هغه تسویل کیږي وس مکتوب دا وس اسم شو د فعل نه خبره لاړه اسم ته موږ مخکې ویل چې د فعل یو قسم حالات په کلماتو کې په جمله کې په اعراب کې او دا رنګ د اسم بل حالات وی فعل مبنی وی په یو قسم ویل کیږي او اسم چې ده هغه بدلیږي را بدلیږي بل مثال كلامك مسموع يا ابي كلامك مسموع يا أبي ستا خبري أوريدون كيدي إبلا رزما كلامك مسموع سمع أصل لك أنا دينا اسم فاعل جورم نو بكم وزن جورك مفعول بوزن جورك كنا فعل مفعول فديك دو حرف زابا شوير مفعول كم ميم أو واو نو سمعكم دو حرف زابا سمع مسموع كلامك ستا خبري إبلا مسموع اورد لي شويدي يعني انا اسمع كلامك استا خبري اورم استا خبري اورد لي كيغي نو دا غدري حروف نتش من تاسو اسم مفعول جوړو نو په کم وزن به جوړو مفعول په وزن برابر کا اق اسم مفعول شو خدا غدري حرفيزو څلو حرفيز نه وسنګ جوړي وې څلو حرفيزم اسان دي مشکل پکې نشته دي لکه مثال کې را تا واخل مثال اول تعريف واخل تعريف داسې دي اسم مفعول چې ده اغه کلمات نه جوړې چې اغه صدر حرفي زوي لکه مثال انتزع استحسن تعمد احترم اكرم صدر حرفي زدي کنه د دینه چې وس اسم مفعول جوړوم څنګه به دي جوړوم طریقه اسانه ده ودا چې جوړیږي اول به دا واړه مضارع ته صدر حرفي فعل به واړه ستا مضارع ته به واړه د مضارع نه ورسته به بیا سو کې حرف د مضارع به ته حذف کې اق اسم فاعل غن کې کار به سره وکي حرف د مضارع به ته حذف کې میم به ور کې کم میم میم د مضمون به ور کې دا خو سم لکه اسم فاعل شو بالکل هغه سره برابر دي دا هغه سره فرق څه شو و ما مولې فرق دا دي من قال تاسو خبره کړو په اسم فاعل کې ما قبل اخر له کسره ور کې او دلته ما قبل اخر له فتحه ور کې اسم مفعول ته جوړ شي رازو مثال کې خوازي حقيقي ګوري انتزع فعل يقينا فعل له سو حروف نه جوړ له زياده ثلاثيونه دي خا زي وسنګ دا اسم مفعول لدينا جوړ کوم دا انتزع كلمه را واخله مضارع ته واړه سبت جوړ شي ينتزع انتزع ينتزع دا ته جوړ شي خا اسم مفعول ته څنګه جوړ کوم حرف د مضارع سره ده اياده يا ته حذف کا خيامة تلر اقرلا نون تا زاعن پاتش ده يا پا زيبان ده سراورا ميم راورا ده حرف ده مضاري پا زيبان ده ميم راورا كم ميم ميم مضمون نصب جول شي منتز وسنگو كما ما قبل آخر سشه ده آخر اكي خوعين ده ما قبل آخر زادا ده زال فتح وركا ما قبل آخر لفتح وركا نصب جول شي منتزعن بل مثال والا استحسن استحسن خيستا كرده سيشو لا دينا مضاري جوركا وس يستحسن خيستا كيي وس دي اسم مفعول جورو ما يستحسن نبتسنگا جورشي حرب دي مضاري لريكا يا حرب دي مضاري دي لري مقرلا دي پزي ميم راورا ميم مزموم مستح ما قبل آخر سشه دي ما قبل آخر آخر اكي نون دي اغينا مخي چه دي سين دي اغلا فتح وركا مستحسنون اما که اسم فاعل غنده کده لک فرق لري صرف یو حرکت که فرق لري څنګه
اسم فاعل اخر کی ما قبل اخر کسره غختله مکرمون یکرمون مکرمون جور شو اسم فاعل شو کنه مم مزمومو ما قبل اخر لن کسره ورکله اسم مفعول سنگ جوریگی اما قصه جور که مکرمون دلتا ما قبل اخر لفتح ورکا نو مکرمون اسم فاعل شو او مکرمون اسم مفعول شو منتزع اسم فاعل شو راح کن که زيد منتزع راح كون كده منتزع ده اسم مفعول جور شو راح كليش شو يوسيد راح كليش شو بي الحبل منتزع بره راح كليش شو ده زيد منتزع زيد سكي راح كاجي ده بره راح كاجي أو الحبل منتزع ده بره راح كليجي ده اسم مفعول شو مستحسن خيستكون كده زيد مستحسن اغا خستكون كده مستحسن دا خستكرش ودي فالكلام مستحسن خبري خستكرش ودي دا خبري دا فعل لكن دا خستكرش ودي مستحسن متعمد اعتماد له شو ودي يقيني شو ودي دسخط كرش ودي تاپش ودي تأيد كرش ودي متعمد واضح هذا إن شاء الله محترم كده بل احترام كي اسم فاعل شو محترم كما قبل آخر ده كسرك لاسم فاعل جور شو أو كما قبل آخر ده فتحك لا اسم مفعول جور شو محترم ده أغا احترام كي شوه ده أغا محترم ده أغا خلق احترام كي محترم ده احترام كي ده نور خلقه سونا فرق ده محترم زيد محترم زيد ده بل احترام كي اسم فاعل لك انا فاعل كارتون كده بل احترام كي احترام ده دينا سادريجي احترام ده زيدنا سادريجي ده بل شخص احترام كي او زيد محترم كداسي وما نور خلق ده زيد احترام كي خلق ده دير قدر كي ده خلق احترام كي ده معنى شو لله مكرم ده بل عزت كي مكرم ده ده عزت كيجي مبارك قرا ده من قطاسو اكثر خلق يوبل توي مبارك لا مبارك لفظ دا صرف الله سر مناسب ده مبارك برکت ورکون کے ذات برکت اچون کے ذات مبارك چاک جی برکت واچول شو زید مبارك دکی برکت اچول شو ده مثال مبارك الله مبارك الله مبارك ذات ده خلق کی سکی برکت ورکی مال کی برکت عمر کی برکت علم کی برکت دا عزت مندو منگا و تاثر اسم مفعول دا سلاسین پا یو قسم طریقہ جوری گیم اسان طریقہ دادا اما قا سلاسی براواخلی اما قا کلمہ براواخلی پا وزن دا مفعول بجورکی چه مفعول کی ففعالکی پا دیکی کم حروف زافه شوی دی اما قا سلاسی کلمہ کی با اما قا حروف زافه کی گورا فعالا دی نظر مفعول سنگا جورو مفعول داس جوری گیم ميم او واو پک اضافه شونه ثلاثی کی همدا قرنګ میم او واو اضافه ک چې مفعول کی کم ځکه اضافه شوی د ګور فاعل نو مفعول کی د فانه مخک میم راغله او د لام نه مخک واو راغله دا دوه حرف اضافه شوی دي نو ته به ثلاثی کی همدا قصه وکي مثال کتابه شو د کاف نه مخک بس کی میم اضافه کی اخره کی بعد د با نه به مخک واو اضافه کی نو مک تو بون مفعول پشانت شو ندق باندې اسم مفعول دغه طریقه باندې ان شاء الله جوړیږم او کچې ته ثلاثی کلمه نه و نو بیا به څنګه جوړیږي رباعی و خماسی و اق کلمه برا واخل دغه ماضی مضارع ته به واره چې مضارع ته دی واره ولا حرب د مضارع به حذف کې لری بک چې لری د کو هغه په زم میم ورکه کم میم مضموم یو بدا کارو که دویم کار بسو که ما قبل آخر آخرانه حرب تاو گورا آغی نا چه کم مخی حرب ده آغی لفتح ورکا نصب جور شی اسم مفعول بجور شی اسم مفعول چلور حروفو نا چه جورو او ده اسم فاعل چه چلور حروفو نا جورو دوانا یو شانتی ده صرف یو حرکت که فرق ده ما قبل آخر پا اسم فاعل که زیر غاری مکرمون او په اسم مفعول کې فتح غواړي مکرمون نور جوړېدل دوانه یو شانتي دي امید لرم عزتمند چې ان شاء الله په دې بحث باندې اسم فاعل او اسم مفعول باندې زمونږ استاد سو ذهن خلاص شوی وي به دې کې نور تفصیل هم شته دي چې کله فعل ثلاثي په منځ کې الف راشي نو هغه بس کېږي هغه بدلېږي بیا حمزه ته اخره کې دارنګ حرف علت راشي هغه حذف کېږي په اسم فاعل کې هغه تفصیل دی خو موږ تاسو ته دوه بحث را کړی دي او صرف دای غوښتنه کړې وه چې تعریف یې وکړي
ام دا قرنګي سرقم جوړيږي او به ان شاء الله نور بحثونه چې دا بیا څه عمل کوي کم کار کوي هغه به ورسره راځي. رازو عزت مندوس منګه تاسو د کتاب مثالونو ته کتاب مثالونو کې سوي مختصر اخلو. قواعد اللغه د عربی د قواعدونه یو څو قاعدې منګه تاسو ته راکوي. يو قاعدة اسم الفاعل اسم المفعول اسم فاعل ستاوي اسم المفعول ستاوي من قوتا شوي مخكي تعريف مختصر وآغستوم ورست قاعدة كي بيام رازي أول رازي عزت منو قاعدة واقلي قاعدة كي وي اسم الفاعل اسم فاعل اسم دابا اسم فعل بنوي حرب بنوي مشتق دبل كلمين بجول شويوي دا كمي كلمين جوليگي دا فعل نجوليگي كاغا سلاسي وي سلاسي نيو قسم جوليگي رباعي خماسي نبل قسم جوليگي مصوغ للدلالة على من وقع منه الفعل اسم الفاعل اغتا تولكيكي جدا بجور شوه ده بلي كلمين او دلالت بكيم جدا دي دلاسة يو عمل او يو كار صادر شوه ده يو كار تشوه ده على من وقع منه الفعل ده داغي شخص نداغي اسم فاعل نا يو كار شوه ده لك مثال زو سوا يما كاتبون ده كاتبنا يو كار شوه چا غصش ده اغلي كلي دا كتابات دا تشويدي كتابات تشويدي لكل تشويدي ويصاغ وستريقه منتخيت دا بسنگ جوريگي ويصاغ من الثلاثي كتيتا يو فعل دري حرفي زوي ثلاثي وي دا غينا ويسرقم جوريگي جوريگي على وزن فاعل ثلاثي كلمة دا كتابا نفوزن دا فاعل كا كتابا فعلا نفاعل بوزن بس ديك سزافة شو لديك دوام حرف أليب زافة شو دي فاعل نكتبكم دوام حرف أليب زافة كا نصب جول شي كاتب أسانة طريقة داش. ومن غيره كثلاثي نوي دا غير ثلاثي نوي رباعي خماسي وي يو كلمة تلور حروف نجول دا يا بنزو نجول دا نوي على وزن مضارعه وأغسك بدلك بوزن دا مضارعك سلور حروف دي مثال أكرم مضارع تجول كسب جير يكرم بإبدال حرف المضارع وبحرف المضارع بدلك ياتي لرك بدلك بسشي باندي ميما مضموما يكرم دايا بزي باندي ميم راورا كم ميم مضموم ضم ولا وركا نسب جول شي مك وكسر ما قبل آخرها آخرانه حرف صده مكري من ميم دیکنا وكسر ما قبل الآخر دا آخرنا چه کم مخي حرف ده چه غرا دا اغلا زير ورکا نصبه جول شي مكري من دا خو اسم فاعل دو طريقه منتوخو ده سلاسينا یو قسم جوليگي او غير سلاسينا بل قسم جوليگي و اسم مفعول تراشه دا سشده و دام اسم ده فعل نده مشتقون ده دام ده بل کلمه نجول شوه ده مصوغ للدلالة على من وقع عليه الفعل دا داس جول شوه چه دا دلالت كي پا هر حقا فعل بانده چه پا دي بانده واقع شوه ده وس يو فعل ده اغا پا يو چا بانده واقع شنو اغي تسول كيگي اسم مفعول ول كيگي لك اكل دا يو خوراك ده فعل ده دا چه پا کمشي بانده واقع شه کمشي خورل كيگي اغي تسول كيگي اسم مفعول ول كيگي ندلتا وي ويصاغ من الثلاثي طريقه اس من تخي چه اسم مفعول سنگ جوريگي ودا جوريگي هم ده دري حروفنا چه كمال فعل ثلاثي فعل ده هر هغا فعل چه ده دري حروفنا لك مثال كتب كاف تاب دري حرفيس فعل ده دينا چه وي اسم مفعول جوري على وزن مفعول ده مفعول في وزن تجولك كتب ده رواخلا ده مفعول في شكل برابر كا نصب جولشي مكتوب بالكل ده حروف يبل سرا برابر شلو. ومن غيره كثلاثي نوي غير ثلاثي نوي رباعي وخماسي اسم مفعول سنگ جوليگي وعلى وزن اسم فاعله ده اسم فاعل غندك جولك كنا منغا تاسو اسم فاعل ده صدور حروفنا يا بنزو حروفنا سنگ جول كريو اغم مزارع توارو مزارع حرفم دي حزب كو اغي بزي ميم وركو او ما قبل اخرم كسرا ور كريو داوي ودام مقسي كا دا چه اسم فاعل اسم مفعول جولين ده يو صدور حروفنا يا ده پنزو حروف كلماتنا مضارع واروا حرف ده مضارع حذف کا اغي پزي ولا ميم ورکا ميم مضموم بس وك مع فتح ما قبل اخرها خو قلت اسم فاعل كده ما قبل اخر تا كسره وركلي و ودلت ما قبل اخر تا فتحه وركسر بدقه يو فتحه او كسره كي فرق دي اسم فاعل ما قبل آخر كسر غاري أو اسم مفعول ما قبل آخر فتح غاري مكرم اسم فاعل مكرم اسم مفعول محترم
اسم فاعل محترم اسم مفعول جرشوم. ولا يصاغ اسم المفعول من اللازم إلا مع الجار والمجرور أو الظرف أو المصدر. لا يبلى خبرك اسم فعل لازم. فعل لازم أخي تويل كيجي تسر فاعل غاري مفعول تزرورت نلري. لك ذهب المدرس دا اسم مفعول تأجد نلري. ودا كلا اسم مفعول دين جوري دا ذهبنا يا دا فعل لازمنا. ودي سر بخا ما خاصك جار أو مجرور براولي حرف جر أولي يا بو سر ظرف راولي يا بو سر مصدر راولي. لك مثال مذهب به اغب بطل شوه ده مذهب به صرف مذهب نشوه ده مذهب به. وسرازو عزت من مثالي نتا گورا سلور چوکات را کرلی حمزه با جیم در سلور مجموعه. حمزه مجموعه که من تصرف خی چه اسم فاعل اصلی حروف سوی دری حرف زوی دا اغین اسم فاعل سنگ جور شویلی منگو تاسویلیو چه پو وزن دا فاعلون برابر که یا دویم حرف علیف پا کزافه که. ندل تدری وانو مثالون توس رازو مختصر اقلو دا وقت خاطره. و اما السائل فلا تنهر نو السائل دا سواقع شوه دا اسم فاعل سائل دری حرف از ده کنا. خب منس که دلتا علیف ده منمخ کیو ویده چی پا دی کلکشان تفصیل ده منس که علیف راغل ده دقا علیف بدلی گه حمزه تا نو دویم حرف علیف زافه که سائلون اغا خپل علیف سکا اغا حمزه تا بدل کن. و اما السائل فلا تنهر نو السائل دا اسم فاعل واقع شو. هل اتاك حدیث الغاشية غاشية وجوه يومئذ خاشعة خاشعة دري حرف از دکنه دویم حرف الف زافه کده خانه ورس تصدی الف د خاشعة خو مؤنث به څنګه راځي خاشعة تن دته تانیس د پاره ده غاشية تن دته تانیس د پاره ده انکه مؤنث به زافه کې نبی به کې تازه فکه کاتب مذکر شو کاتبة مؤنث شو ضارب اسم فاعل مذکر شو ضاربة وهن کده بسشو سامع اوریدون که سامعة اوریدون که لانو مؤنس که با تازه فشیم. باجوز که سوی باکه منگو تاسو دا اسم فاعل راخی اغا اسم فاعل چه اغا دا غیر سلاسی نجور شوه ده رباعی خماسی نجور شوه ده طریقه سنگوه مضاری تا بیواره بیا با مضاری حرف بدل که پا میم بانده میم مضمون بول راوره او ما قبل آخر تا با کسره ورکی. لکه مثال والله من ورائهم محیطون قرا احاط فعلي ما زيد كنا رباعي دكنا احاط يحيط داي مضارع شو نزت اسم فاعل جورن سنگ جوليگي يا بدلك حرف مضارع بدلك فميم مضموم باندي بدل مكلا يا ملك لاغي فزم ميم راو يحيط محيط ما قبل اخر سشدي ياده نو يا لكسره ورك ما قبل اخر لكسره ورك تش الحرف محيط دا اسم فاعل واقع شو. وجوه يومئذ مسفره مسفره اسفره مسفره يسفر مسفر مستبشره استبشر يستبشر مستبشر مستبشر خود مؤنث لپاره مستبشره ولکیږي. يا ايتها النفس المطمئنه مطمئنه كلمه تراشا اطمئن دائما زشو يطمئن دائما ضارشو يا بدلك فمين باندي اسم فاعل تجوله ما قبل اخر تكسره وركسه بجولشي مطمئن مطمئن. جيم جوز تراشي ديكي سخي منتا ديكي منتا و اسم مفعول سنگ جوليگي. اسم مفعول خود دو طريقي منغو آغسو سلاسينا يو قسم جوليگي رباعي خماسينا بل قسم جوليگي و سلاسي تراشا چدري حرفي زوداغينا سنگ جوليگي. إنه كان في أهله مسرورا ده مفعول وزن باندي. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ محفوظ قرى حفظة ثلاثي كلمة ده سيشو ده دينا چيزا مفعول جولو ما اسم مفعول سنگ جوليگي فوزن ده مفعول نكا بس قبل اسم مفعول تجول شو نو حفظة ده فعل فوزن شو نو ده قرنگي چه وز فعل انا مفعول جول شو او ده حفظنا بسنج جوره مفعول محفوظن. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وعد اسم مفعول تسنج رازي موعود مشهود شهد ماضي شو دري حرف شو يشهد مشهود مشهود ده اسم مفعول واقع شو. دال جستراشا ديك منتدا خبره كي اسم مفعول ده رباعي كلماتنا يا خماسينا غير ثلاثينا اغينا بسنج جوريغي منغو تاسو ويل چي ده اسم فاعل غنده که جول که خو اغا اسم فاعل چه ده صدور حروف و یا ده پینزو حروف و نجول شوه بی یعنی اصلی حروفی
د ثلاثي نوي رباعي يا خماسي وي چې د کمی کلماتو نه جوړ شوی هغه رباعي یا خماسي کلمات وي. نو دلته اوس راشه اسم مفعول به څنګه جوړیږي وي د هغې په شان دې جوړ کړه، صرف په ما قبل اخر له فتحه ورکړه. هلته دې ما قبل اخر له کسره ورکړه، هلته ما قبل اخر له فتحه ورکړه. لکه مثال في صحف مکرمه، ګوره مکرم صحیح شو، دا اسم فاعل شو، مکرم عزتمند چې د هغه عزت کېږي دا اسم مفعول شو. مکرمه مکرره اخره کې میم ده، میم نه مخکې څه ده، را ده، هغې له فتحه ورکړه. اتا چې ده هغه خو تانیس دپاره ده. مطهره طهره رباعي شو، یطهرو یا حذف کړه هغې په ځای میم راوړه، مطهره مطهره، او تا پکې تانیس دپاره ضفه شوې ده. مطهره مرفوعه اولئك في جنات مكرمون، مكرم اسم فاعل شو كان مكرم، ده اسم مفعول شو، خو جمع كده بواو نون وصل زفك مكرمون، مكرمون في جنات مكرمون، اخرك ميم ميم نمخ كي رادا رالا فتح وركا، او ميم اولك مزمون كا، ده باسم مفعول جوشي. ام تسألهم اجرا فهم من مغرم، فهم من مغرم مثقلون، مثقل أثقل يثقل مثقل، أو جمع بيسر هذه مثقلون، واو نون بكي جمع زافك دك جمع مذكر سالم شو. نو آخرة كلام للام نمخ كسر قاف ده ما قبل آخر قاف را لنا غلا سورك فتح ورك. نو دال جوز كمان غو تاسو تاسم مفعول خودل چا غدا سور باقي كلماتونا جول شوي دي. شرحك زوي ولاحظ كيف صيغ اسم الفاعل من الثلاثي ولقتنا وكوغرا سرقم جور شوي ده اسم فاعل اغا كلماتنا چاغا الثلاثي دي اغا افعال چاغا الثلاثي دي اغا سنگ جور شوي ده وعلى وزن فاعل چه الثلاثي كلمات يو اسم فاعل تجورين وفو وزن ده فاعل تجور شوي ده دلتا غورا سائل ثاقف طارق غورا طرق دري حرفيز ده طارق ثقف ثاقف دا درې مثال ورکړلې. او اسم مفعول چې جوړه على وزن مفعول ثلاثي نه چې اسم مفعول جوړه څنګه به مفعول په وزن باندې کا مکتوب مکتوب دا اسم مفعول شو. وكيف صيغه من غير الثلاثي اكو غير الثلاثي شي اسم فاعل بسنګ جوړه اسم مفعول بسنګ جوړه وعلى وزن مضارعه ودغه ثلاثي نه علاوه چې رباعي خماسي دي دا مضارع تواړه مع قلب حرف المضارع چه مضارع ته دی واړو حرف د مضارع بدل کا قلب کا چین چه کا بدل کا بل طرف ته واړو ست واړو و میمن مضمومن اغه قلب کا الټه کا ست میم ته اغه لری کا دغه په ځای میم راوړه و کسر ما قبل اخرها او ما قبل اخر لک کسره و کسب جوړ شي اسم فاعل به جوړ شي. لکه مثال اکرم یکرم یا په ځای میم راوړه مکرمون اخره کې څه دی میم د میم نمخ کې څه دی را ده را له کسره ورکه نو مکرمون دا به اسم فاعل شي. وفتحه مع اسم المفعول او کوم دقه کلمه ده ما قبل اخر ته دې فتحه ورکړه اسم مفعول به ته جوړ شي مکرمون. ما قبل اخر را ده کو فتحه دې ورکړه را له اسم مفعول جوړ شو، کو کسره دې ورکړه اسم فاعل ته جوړ شو. دا عزتمن زمونږ استاد نن بحث د اسم فاعل او اسم مفعول تعریف را ته وکړو چې د څه شي نه جوړیږي، د فعل نه جوړیږي، بیا کوم فعل نه جوړیږي، ثلاثي نه یو قسم جوړیږي، د رباعي خماسي نه بل قسم جوړیږي. همدقرنګې اسم مفعول نو هغه فعل زی بدلیږي چې ته اسم ته، نو چې څنګه حالات بدل شول د فعل نه لاړو اسم ته، نو دقرنګې بیا اعراب کې هم څه دی فرق پیدا کیږي، جمله کې هم فرق پیدا کیږي. بیا طریقه موږ ته وښوده چې په کومه طریقه باندې جوړیږي. نو امید لرم چې انشاءالله موږ او تاسو چې اوس هر ځای کې فعل فاعل پیدا کو اسم فاعل ګورو به چې دا اسم فاعل د ثلاثي نه جوړ شوی دی که د رباعي نه جوړ شوی دی، دا اسم مفعول د ثلاثي نه جوړ شوی دی که د رباعي نه جوړ شوی دی. نو که دقه قاعده زمونږ استاسو یاد وي نو دا موږ معلومولی شو چې دا اسم فاعل دی او د څه شي نه جوړ شوی دی او زه یې اوس څنګه استعمال کړم په جمله کې. نو انشاءالله چې کوم عمل کوي کوم کار کوي دا به انشاءالله بل بحث راځي، هغې کې به بیا وضاحت کوو. تر هغې پورې په لوی رب العالمین باندې سپارم تل دپاره عزتمند خوشحاله کامیاب آباد اوسئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.